صلى الله تعالى عليه وسلم نبيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. سورة البقرة دویم سپارا 143 نمبر آیات کریمنا درس تے یوصل درسل وختم. وکذالک او دغسی جعلناکم گرزول ممتاسو امتا وسطوا امت غرا لتکونو دے د پارا چشیتا سو شہدا گواہی کو ان کی علنا سے پخل کو باندھے ویکون الرسول اوشی نبی علیہ السلام علیکم پتا سو باندھے شہیدا گواہی کو ان کے. وما جعلنا القبلة التي امنا دا غرزول قبلها كنت عليها چتوی پاغي باندي الا لنعلم مگر دديد پارا چخکاركم گا من يتبع الرسول چسوک تابداري کئی دا پیغمبر ممن ينقلبو داغچانا چی اوڑی علا قبیه پپندخ پلو باندی و ان کانت لکبیرتا اگر چی دا مخکول قبلی تگران دی و ان کانت لکبیرتا اگر چی دا تابداری دا نبی علیہ السلام گران دا الا مگر ند گرانا علی الذین پاکسانو باندی حد اللہ چی توفیق و تورکڑی اللہ پاک. وما کان اللہ او ند اللہ پاک لیدیا ایمانکم چی زائکی منزونستاسو جزائکی منزونستاسو ان اللہ بے شک اللہ پاک بنا سے فخلق باندے لرؤوف خامخا شفقت کو ان کے رحیم رحم کو ان کے دے. دے آیات کریمہ کے اول جملہ کے د دے امت فضیلت ذکر کئی چہ دا امت پٹول امتن کے ور امت تے زکا ددی کار دا دے چدی بد زان فکر سرا سرا د نور فکر کئی. حدیث شریف کے راضی دا دمر ور امت تے چراغل خود ٹول نہ رستو دے خوزی با طول نا جنت تا اول دنیا کے خود طول نا رست راغلے دے خو جنت تا با طول نا اول زی. او حدیث شریف کے رازی یو پیغمبر بم جنت تا ترغی نزی ترسوچی امام الانبیاء تشریف نیوڑی دا جنت گیٹ بند اعلان بوشی امام الانبیاء سردار الانبیاء افضل الرسل خوب پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم اغید تشریف راوڑی محبوب چکل عزی اللہ پاک بد محبوب عزت او اکرامو کی یو خیستہ سورلی بر جنت غاڑنا رولی گلیشی محبوب پاغے باندے تشریف فرماشی اس داغ سورلے مخ تجکم لگام دے مہار او پڑے دے اغا اویزان دے اس ٹول خلق بگوری چدا بسوک نیسی
اعلان بوشی چې حضرت بلال رضی اللہ عنہ د تشریف راوړي ادا پړې دیونی سي ابا تور خادم د محبوب سره مخ کې مخ کې جنت تلاش خدا زکا چې لکه څنګه محبوب بټول ټول شپا خوب نکاو او جړل به الله تا کان رسول الله صلی الله علیه وسلم حریصا علی هدایت الناس اجمعین ار وقت به فکر مندو متواصل الاحزان ار وقت به خپاو دائم الفکر ډیر اوږدوږ د فکرونه او سوچونه خدا فکر نو چې د بیبیانو د بچو غم دی د غون امت باره کې فکر مند چې څنګه به هر انسان همیشه کامیابیږي جنت ته بتلو والے جوړیږي او همیشه همیشه ناکامی چې جهنم دی چې داغې نه به بچ کیږي نو یو جمله کې خدا وایي او جوابم ورکی چې ګورا کا مکلو تاسو په محبوب اصحابه کرامو اعتراض کوي چې دی د یو خوانه بل خوا مخ را واړو نو زمونږ طرفونو سره سویمه ده مونږ خو د الله د حکم او د محبوب د طریقې تابعدار یو که محبوب را ته ار خوا اډر کوي آفرین شاباس زمونږ په صحابه کرامو باندې چې محبوب سنگ مخ را واړو مانځ کې اغیم دک کشان مخ را واړو د مازیګر مون دورکات بیت المقدس ته او دورکات خانه کعبه ته بیا چې قبا والولا خبر راغی اغی د رکوع په حالت کې را دغه شو راتاو شو د بیت المقدس نه مخ بیت الله شریف ته وګرځو الله پاک خی چې منون کې داسی دانوی چې دورکات هم یو طرف ته وکړو او دورکات هم بل طرف ته کو نه د دې امت فضیلت په دې کې دی چې دی بس منی منون کې دی نو یو جمله کې دا خبره کوي چې دا امت غوره امت دی نو د دې قبله اغم غوره قبله ده دویمه خبره کوي لتکونو شهدا علی الناس وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا دا دے درے مطلبونا یو مطلب دا دے چی دا امت دمرا غور امت تے خطا وجو سر وورے آسان آسان میں من دا امت دمرا غور امت تے چی دی کی سوگ دا چا بارک وی چی دا خسڑے ہو اللہ پاک وی بس دا خسڑے دے یو معنی دا چې دا دومره اوچت خلق دی د دې امت مؤمنان مسلمانان دا دومره لوی خلق دی چې دی د کوم مړی بارک وې چې دا مړی خسړیو هغه الله پاک جنت ته بوزي حدیث راولې دلته محبوب تشریف فرما دی جنازه یوړلې شوه صحابه کرامو ویدا خسړیو دا چې کوم پات شې وی دی دا ډېر ایک نمبر سړیو محبوبی واجبات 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 لک سات پس بل جنازه یوړل شو یی قربان دا مړی چې دی دا ډېر بد سړیو واجبات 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 حضرت عمر رضی اللہ عنہ وی زما مور پلار تاسو نه قربان د دواړو مړو بارک تاسو درې پیرو فرمایل واجبات نو سوورا محبوبت جواب کی فرمائی من اسنیتم علیہ خیرا واجبات له الجنہ تاسو چر چا بارک وی چې دا خسړیو واجبت له الجنہ اغل اللہ پاک جنت ورکا ومن اثنیتم علیہ شرا واجبت له النار تاسو چر چا بارک ہوئے چدا بد سڑیو
نعوذ باللہ دوزخ تلاڑ او بیا محبوب یو پیرانا دو پیرینا دری پیرے دا مبارک ٹکیو فرمائل انتم شہداء اللہ فی الارض انتم شہداء اللہ فی الارض انتم شہداء اللہ فی الارض تاسو دا اللہ دا طرف نہ گواہانی پا مخدز مکہ باندی لتکونو شہداء علی الناس دا دید پارا چی شیطا سو گواہی کون کی پا خلقو باندی محبوب نتا پوسو شو جی قربان کسلورو کسانو وے وی بس غم جنتی دے جی قربان کدریو کسانو وے وی غم جنتی دے جی قربان کدے او مومن مڑی بارا کے یو دو ایک نمبر مومنانو وے چی دا مومن سڑے خسڑے ہو وی غم جنتی دے وی منگ دے او بارا کے تپوسو نکو محبوب جواب رانکو نو گورا چی کل مسلمانان مومنان اگی دے او مڑی بارا کے ہوئے چی دا دیر خسڑے ہو دا خو با علوی لکی گی چی ستا اللہ سرم تعلق او معامل سمئی او مخلوق سر دے معامل سمئی او کن دا چا دے پٹے کٹے او چا سر دے معاملات او مثال کرزونا مرزونا نو بیا خو باغ سنگ ویچ دا خسڑے دے دینا معلوم شوا چی منگلا اللہ سرم خپل تعلق او معاملہ ار وقت سپا ساتل پکار دی اچ مخلوق سرم زمنگا استاس و معاملہ او تعلق دا داسی چوپات شو چی بیا سوگ داو نوی چیر زمان خورت دور پیسے پاتے بیم یا پلانے زمان دا چل کرو چی مثال مخلوقم زمان بارکوی چی دا خو نو خالق پوی چی او دا خده لی تکونو شہداء علی الناس دوی مطلب دا چی محبوب صحابے کرام راغن کرو پا آخری حج حجت الویدا اوتے ہوئی الا هل بلغت ما تاسو ته تبلیغ کو نو صحابه کرام ته جواب کی دا نیوی چاو تاسو تبلیغ کو وتوی بل ادیتا ونصحتا جی قربان تا صرف تبلیغ نہ دے کڑے بلکہ ر تبلیغ دے 100% پورا پورا کامل حق ادا کڑے دے نہ دے بالکل کمال درجی سر دے کڑے محبوب گتا مبارک اوچا دکڑا اللہم مشہد یا اللہ تا گواشی چی ماستا دن پورا پورا دیتا و رسو او بیو فرمائل فلیبلغ الشاہد الغائبا اس دا چلو کے ما تاسو تا درو رسو تاسو حاضر دا غیر حاضر تا و رسوے دا دین رسی دا سی چو اس منگا اوتاسو لگیا و محنت کو نو زمنگا اوستاسو بچی بم دینداری زمنگ بچی مثال منگ بمڑوشو آغی دینداری قرآن و حدیث و دین محنت کئی نو بیا با زمنگ نوسی آغیم دینداری زکا زمنگ بچو با محنت کری اس داغی بچی بیا محنت کئی دا دین خبری کئی جماعت مدرسہ آرد پٹی وغیرہ کور کے نو دا دینداری او ماحول بئی دا حاضر بغیر حاضر باندے محنت کئی نو دین با باقی می او دین با خوری گیوم او کچر دا دین مذاکری او دا خبری نی نرورو با دین نعوذ باللہ بیا اگا کمزوری کی گی دا دی وجہ کافران دا خپل کفر دا پارا معلوم لگئی جانم لگئی او وقتم لگئی اگیوی چی کفر دا مشرق نا مغرب تا جنوب نا شمال تا خورشی نو دوی ممانه دا چی محبوب تاسو تا بیان کی او تاسو بخلکو تا بیان کوی او دره مطلب دا چی کل قیامت کی اللہ پاک دا انبیاء کرامو نا تا پوسو کی خاص کر نوح علیہ السلام تا بوائی تا تبلیغ کرو اب وی آو جی ما تبلیغ کرو قوم تا بوائی تاسو تا تبلیغ کرو اگر اون تا ٹکے ندے ویلے دا منگ تاڑو سویلی نیچ نوح علیہ السلام تا بوائی کو انکار کی
دا خود انصاف زیده اس اللہ تا خورس پتا دا فاللہ پا خدا سے اللہ اکبر تب حیران شی گورا اللہ رب العزت تارس پسکرین دی خوچے کل دا مجرم دا جرم نے انکار کی اللہ پاکو تا ڈاریک دا نوی چا گورا دار سے پسکرین و تا کی نا بلکہ جب والا بند کی نو دا وقت سترگی لاسونا چمڑا او پتونان دا ٹول با خبر شروع کیا تو میٹک پلانے روزو پلانے ٹیمو یا اللہ پلانے زیو پا میں دا پلانے کار کرو اکا دی وگی مات کرو یا کا گنی دی شکولی لاسونا با خبری کئی وگونا با خبری کئی جب با خبری کئی یوم ایزن تحدث اخبارها دا ازمک با خبری کئی وقالو لجلودهم لما شهدتم علینا قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء دا گونانگار به خپل سرمن ته غوسه شي چې دا ما خو ما سند کړي خو چې تو نس وځي ابو ته وی ګورا بس دا قارص دا الله په خوخه کی کنه الله مون ته وی چې وای نو بس وای نو چې تاسو کړي دینو پټيږي خو نه نو لنډه دا چې دی خو انکار وکته ما کړه د تبلیغ دی وی نه دی کړي اللہ شابت دعوی کئی چھے تاکڑ دنو گواہان پیش کا چھے کم سڑے دعوی کئی دے با گواہان پیش کئی شا با گواہان پیش کا نوح علیہ السلام با دا امت منگا تاسو پا گواہے کی پیش کئی دا امت پا بھی یا اللہ پاکا نوح علیہ السلام زان ستڑے کڑے دے رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا یا اللہ دشپیم دا دعوت کڑے دے دروازیم دا دعوت کڑے دے تس خبر بوش ہی بوی دا خلق واقع وقت کنو دا خو چھتا 2017 کی براغلی دا خو پاگا ٹیم کنو دیتا بوی تاسو دا کم زینو آئے یا اللہ پاکتا منتخل قرآن مجید را لے گلیو پاگا قرآن مجید کتابی لیو چھ نوح علیہ السلام زانستڑے کڑے دے یو رز ندا ہفتہ ندا میاش ندا کال ندے سلکالا لس سلکالا ندے بلکہ نحنیم سوکار تبلیغ کردے نو محبوب با ویکون الرسول علیکم شہیدہ محبوب بردے امت تائیدو کی چاو دازم امت سوائی 100% سیوائی چی نوح علیہ السلام خپل قوم تا دعوت کردے نو تو گورا دا امت دمرا لوے امت تے چھے دا انبیاء کرام دا پارا بدی گواہان جوڑی گی وما جعلنا القبلت اللتی کنت علیہا الا لنعلم من یتبع الرسول ممن ینقلب علی عقبیہ دے جملہ کے دا ذکر کی چھے دا تابدار او دا نافرمان پتہ پا مقبان دے لگی اللہ وی دا اڑر میں ذکر کو چھے پتہ ہو لگی چھے سوک دا محبوب منی او سوک نمانی ماو تا تا سا سبق تے سبق دا دے چھے مومن مسلمانا دا کم حال چھے پا منگ رازی پا دے کہ اللہ منگ ازمائی مثال تا باندے دا وادم و قرالا نواسی خو منگ طول وایو چھے زبندہ دا پاک اخدم امتی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس چھے مقرالا اس دیٹیم کہ اللہ منگ تا گوری اللہ پاک امتحان شورو کو اس کستاز ویم وعدہ دے اس تا سنت طریقی سرو کو کامیابی او کنپا کی اربلی دی ادا خبیرت دی او دا پا پالنخی جول دی ادا دا سرو گتمی چول دی او دا پیلمونا رامی جوڑو لی سورلوی نقصان دیو اللہ پاکوی دا اڈر میں زکو کو چھے پتاو لگی چھے سوک منون کے دے او سوک ندے منون کے ناغی بورتوی ویداتا سو چیش پارس میاشتے بیت المقدس تا منس کڑو ناغا لاؤشو سو داغی سواب اللہ پاکوی وطوائے چھے غمم دا اللہ پا خوکمو ناغیم اللہ ملاجر راکی وما کان اللہ لیزویع ایمانکم اللہ پاک دے چاہ منزون زائقی نا اگور موست ایمانو بے لیوزویع ایمانکم منز دے کو ایمان ذکر کر سمت لگ دا منز دے ایمان لوی علامہ دے ذکر ایمان خو یو پٹ شی دے یو سلیوی زم مومین ما دے ایمان نخب لوی دائی چھ دی با منز کی چھ دی منز کی
دی په دې خپل ایمان داوا کې رښتونه دي اچ دې مون نه کوي نو بیا دې فکر من شي وما کان الله لیذیع ایمانکم الله پاک د چا مونږونه ضایع کی نه هغه بیت المقدس ته چیو هغه هم د الله په حکم دا غیم پوره پوره ثوابونه دي ان الله بالناس الله پاک په ټول خلقو باندې پورا الله پاک سونه مهربان دي دا سنوی چې ان الله بالمسلمین ان الله بالمؤمنین دا سنوی چې ګنه الله پاک په مسلمانانو باندې یا الله پاک په مؤمنانو باندې مینا کوون کې او رحم کوون کې دي نه ان الله بالناس الله پاک خلقو باندې لرؤوفن خامخا شفقت کوون کې دي رحیم مهربان دي دنیا کې پیوم کوي او آخرت کې پیم کوي او نور تا واقعات اورېدلې دي چې یو زنانه ده د هغې نه بچی روک شوی دی د پردې د حکم نه مخکې ډېره سروالې بروالې لیواله ده کافره ده تور بچی ته روک شوی دی محبوب دې ته ګوره هغه چې کله پردی زوی ووینی نو بس په سره پخپو یې ښکولی نو چې بچی ورته میلاو شو نو سمې خپل را خپل کو ځان سره جخت ونیسو صحابه وی پو دا مور په دې خپل بچی سوره ماینه ده محبوب په دک موقع باندې وی چې قسم په خدای الله رب العزت په خپل بندگانو باندې ډیر زیات مهربان ده د دې مور نه په خپل بچی باندې صحابي بار تلو په ونه کې جالوا پاغه کې د مرغې بچو هغه راوغست هغه مرغې رااله په د باندې غټې وي مقصد دا چې یاره تدیر اپره دا یما وسره باندې وانه دوه ته صادر کولاو کاغه وسره باندې وانه اپن ډکوټي چروړ محبوبتي داسې دي کارګزاری وته بیان کړ صحابه وي پو دا مرغې سونه ماینه دا چې ځانې پقید کې بچو سره محبوب په دغه موقع باندې وي چ الله پاک ډیر زیات مهربان دی پخپل بندگانو باندې د دې مرغینا پخپل بچو باندې محبوب تشریف یوړو یو زنانه تنور بل کړه دی نو چې کله لمبه بر راشي ناغه سره بچی دی هغه زر دی خوا کی نو ویجو قربان الله رب العزت خو پخپل بندگانو د میندو نزیات مینو مهربان دی نو الله پاک بیا ول خپل بندگان اور کې سوځي وګوره زه خو چې لمبه تیز شي نو خپل بچی زردی خوا کما نو محبوب ته چې کله دا وې محبوب سر مبارک کته کو او ډیر زیاته وجړل چې الله پاک هم نه غواړي چې زما دا بندا اور ته لړ شي خو دې داسې کارونه وکړي چې په زور ځان د اور مستحق کړي نور الله هم نه غواړي الله پاک ته کتاب او پیغمبر د دې د پاره راولېګو چې په دې باندې وخت تیر کا چې د اور نه ته بچ شي او ګور اخرت کې وګوره الله پاک په وسړې ځان تر نږدې کی حدیث شریف کې راځي اوس ټول بو ته ګوري الله پاک ته ګوره بندا تا ته خپته ده فلانی وروزوا فلانی ټیمو فلانی تاریخو فلانی زیو تا دا فلانی ګناه کړی دی دې به اقرار وکړي اړه کې به وایي چې زه خو ناکامه شوم ځکه الله پاک ته خاصم پته وه اوس یې په ما باندې اقرار وکړو الله رب العزت په وتی بندا دنیا کې مې نه شرمولې پرده مې در باندې اچولې وه اوس ته تم ټول ګوري چې تا سره څه کېږي خو زه اوس مې در باندې پرده اچولې ده او جنت ته ځه خو خبره واوره دا تا چې کم گردان کړو واړه واړه نو دا ټول می در لپنی کو باندې بدل کړو نبوی الله پاکا دا چې کم گردان چو دا خو واړو واړ دی ما غټ غټوم کړی دی لرؤوف الرحیم ان الله بالناس لرؤوف الرحیم بشک الله پاک پټول خلق باندې خامخا مینا کوونکې خامخا شفقت کوونکې رحیم رحم کوونکې دی مقصد د آیات کریمه دا دی چې دا امت دا الله ډیر خوښ امت دی ځکه خودی ایک نمبر غوره امت جوړ کړی دی د دې قبله هغه ایک نمبر قبله ده
ددی پیغمبر اغا امام الانبیاء دے، ددی کتاب اغا سردار الکتب دے، او دادا سے عجیب خلق تے چی دی دے یو مڑی بارکی ہوئی چی دا مڑی خو اللہ وی زخد دے نو، او دادا سے خلق تے چی دی اللہ پاک پہ امتحان کی پاس کی، او آخر کی فرمائی چی اللہ پاک پہ خپل بندگانو باندے عمومی خلقو باندے مینا کو ان کے او رحم کو ان کے دے، اللہ دے پا منگا و تاسو خپل رحم کی بیوتا گورے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا او دغسی گرزولی مونتاس امت غورا ددے دا پارا چی شیطاسو گواہی کو ان کے پا خلقو او شنبی علیہ السلام پتاسو گواہ ندا گرزول من قبل آغا چی توی پاغی باندے مگر دا دے دا پارا چی خکارکو مونگا چی سوک تابداری کئی دا نبی علیہ السلام دا غچانا چی اوڑی پا پندخ پلو باندے اگر چی دا کار گران دے خون دے گران پا غچا چی اللہ پاک ولتو پیک ورکی اللہ پاک دا چا موزن نزائے کئی اللہ پاک پا ٹولو خلقو باندے خام خا شفقت کو ان کے مہربان دے. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلی آلہ وعطرتہ بعدد کل معلوم لک یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. یا اللہ پاک زمون دو طول نرازی و خوشحال شیم. یا اللہ پاک زمون دو طول طول گناہون معاف کی. یا اللہ پاک زمون دو طول طول گناہون پنی کو باندے بدل کی. یا اللہ پاک مون طول لخپل منا محبت تعلق اور رضا نصیب کی. یا اللہ مون طول لدخوق پیامبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم سرام منا محبت تعلق اور رضا نصیب کی. یا اللہ زمون دے چم گاونڈ و محلہ و علاقہ کی خاص کر او غنڈ دنیا کے عام طور سونا مسلمانانو پات شوی دی. یا اللہ طول دا عذاب قبر نو ساتی. اللہ دا طول قبرون جنت تا باغی چون باغی چیو گرزی. اللہ دا طول قبرون دا خپل نور و دا رحمت نڈکی. اللہ قبرون دا جہنم دا کند و نکند مگرزی. یا اللہ جنت پردوس کی ولا آلا مقامات نصیبکی. یا اللہ زمان دے محلہ و چمگا ونڈا ولاکا کی خاص کر او غنڈ دنیا کے عام طور سونا مسلمانان نارینا زنانا ناجوڑ دی. اللہ دا خپل دا دین دا خدمت تا پارا ولا روغ جوڑ صحت نصیبہ کی. یا اللہ دا غنڈ دنیا دا مسلمانان پریشانے غمون ختم کی. اللہ دا غنڈ دنیا دا مسلمانان خپل میز کے اتفاق اتحاد نصیبہ کی. یا اللہ زمان دا کشران بچیو بزغلی دا غنڈ عالم انسانیت دا ہدایت ذریعو گرزے. اللہ دنیا کے زمان دسترگو یخوالیو گرزے. اللہ پاک پس تمرگے زمان دا پارست کے جاریو گرزے. آمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ